دی دوهم کال دوهم سمستر محصلینو ته د اناټومي پنځم لیکچر وړاندې کوم. لکه څرنګه چې مونږ سترګه ختمه کړه، پنځم لیکچر کې به سکن وایو په تفصیل سره، او د سکن اپنډیجز یا محتویات به وایو. پوستکی هم یا سکن هم د تماس د درک یوه مهمه موضوع ده چې په دې باندې مونږ تماس کولی شو. لکه څلور نورې ارګانونه چې لکه ایر لولو ویلې راتلونکي لیکچرونو کې، آی لوستل شوې ده، نوز په ریسپایریټري سیستم کې لوستل شوې، ټنګ په ډایجسټیو سیستم کې لوستل شوې. نن به مونږ سکن وایو. جنرلی سکن چې کوم دی، د دې زخامت که وګورئ تاسو پالمر ناحیه کې یعنی د لاس په ورغو کې، او همداراز د پلینټر ناحیه کې یا د خپو په تلو کې، د دې تکنس زیات دی. او پرته له دغو دوه ایریاګانو نه د سکن تکنس په نورو ځایونو کې کم دی. د انسان پوستکی په عمومي ډول په دوه قسمه دی، یو ګلیبروس سکن دی، بل هیری دی. ګلیبروس هغه دی چې په خپل دغه سکن هیر فولیکل یا ویښتان نه لري، سیباشوس ګلینډ نه لري. او ګلیبروس سکن په کوم ځای کې موقعیت لري؟ پالمر او پلینټر یعنی د خپو په تلو د لاس په ورغو کې موقعیت لري. دویم قسم د انسان پوستکی هیری وي، یعنی دا معنی چې د ګلیبروس سکن نه پرته، یعنی دغه پوستکی چې په پالمر او پلینټر ناحیه کې موقعیت لري، د دې دوه ناحیو نه پرته نور ټول د انسان پوستکی هیری دی. یعنی دا معنی چې هم هیر فولیکل لري یعنی ویښتان لري، او هم سیباشوس ګلینډ، دا دواړه ساختمانونه لري. راځو د پوستکي طبقاتو ته. چېرته مونږ داسې نظر واچوو چې سکن مونږ وګورو، مونږ داسې فکر کوو چې دا به یوه طبقه وي، یوه نری لایر دی. په داسې شکل نه دی. سکن د دوه طبقاتو نه تشکیل شوی دی. یو ایپیډرمس خارجي سطحه ده چې مونږ کتلی شو، او دویم ډرمس طبقه ده. ایپی معنی د پاسه، یعنی د ډرم د پاسه، ډرم سکن ته ویل کېږي. دا برخه تر دې ځای پورې ایپیډرمس شو، او د دې ځای نه شروع تر دې ځای پورې دغه طبقه ډرم شو. دا ډرم سب کوټانیوس ټیشو، معنا دا چې د پوستکي نه لاندې انساج کوټانیوس سکن ته ویل کېږي. سب معنا لاندې، یعنی دلته لاندې به شهمیات وي، وین د آرټري دی، دا ټول ساختمانونه دلته موقعیت لري. لومړی راځو د پوستکي ایپیډرمس طبقه چې خارجي سطحه ده. مونږ کتلی شو که دغه د مایکروسکوپ لاندې وګورو، لاندې طبقات به لري. یعنی ایپیډرمس طبقه د لاس په ورغو کې، او همدارنګ د خپو په تلو کې یا پلینټر ناحیه کې زخیمه ده، او د دوه ناحیو نه پرته نور په ټولو ځایونو کې دا نازکه ده. او د پوستکي دغه برخه یعنی ایپیډرمس د خارج نه داخل ته که وګورئ، لاندې طبقات لري. لومړی طبقه چې کوم ده، سټراتوم کورنیوم ده. سټراتوم لایر ته ویل کېږي، یا طبقه د کورنیوم طبقه ده. او کورنیوم طبقه مونږ په لاس باندې ټچ کولی شو. دا خارجي برخه چې ده، دا د ایپیډرمس کومه طبقه ده؟ کورنیوم ده. د خارج نه داخل ته دوهمه طبقه چې وګورئ، دا طبقه دا د سټراتوم لوسیډوم ده، چې دا د ډرماتولوژي له نظره دغه طبقات ډېر مهم دي. چې په جلدی کې به تاسو د جلدی په مضمون کې به په دې باندې پوره بحث تاسو سره وشي، تر څو مخکې نه اناټومي یاده شي، او دې سره تاسو بلد شي چې دا کوم کوم طبقات دي. درېمه طبقه چې کوم ده، سټراتوم یعنی لایر، کومه لایر دی؟ ګرانولوسوم لایر دی. څلورمې سپاینوزوم لایر دی. او اخیری طبقه چې کوم ده، هغه سټراتوم بیزل طبقه ده، یا سټراتوم جرمینیټوم هم ورته ویل کېږي. یعنی ځینې کتابونو کې ورته جرمینیټوم ویل کېږي، او ځینو کې ورته بیزل. بیزل هم قاعدې ته ویل کېږي، یعنی قاعدوي طبقه یې. ایپیډرمس طبقه چې کوم ده، څه شی لري؟ لانګرهینز حجرات لري، میلانوسایټ لري، کیراتونوسایټ حجرات لري، او مارکل سیل، یعنی دا څلور قسمه حجرات لري. کیراتونوسایټ حجرات چې کوم دي، کیراټین جوړوي. میلانوسایټ حجرات چې کوم دي، دا څه شی افرازوي؟ میلانوسایټ میلانین افرازوي. او دا خپله دا میلانین به چې کوم دي، د ډینډرایټونو په واسطه ایپیډرمل او هیر حجراتو کې توزیع کوي. بل قسم چې کوم دي، لانګرهینز سیل دي،
لانگر هین سیلز کله چې کانټاکټ الرجنز د پوستکي اپیډرمس سره دلته د سر په تماس کې شي نو د دې حجراتو په واسطه الرجن سورې کیږي الرجن لمین زوري بل قسم حجرات مارکل سیل دي دا د اپیډرمس په لاندنی برخه کې دي دا مارکل سیل دي د مارکل سیل چې کوم دي دا د ټچ ریسپټور په هیڅ وظیفه اجرا کوي چې ټچ ریسپټور موږ د ریسپټورونو په لیچر کې په پوره ډول وضاحت ورکړی دی بل طبقه چې کوم دا هغه ډرمس ده لکه څنګه چې موږ ویل اپیډرمس موږ ولو سره چې دی 15 طبقات لرو دی کوچنۍ طبقه 15 طبقات دلته هم لیکل شوی دی اوس دا ډرمس طبقه موږ وایو چې دا څه شی لري دویمه طبقه چې دی اپیډرمس نه لاندې ده ډرمس طبقه د دوه برخو نه تشکیل شوی ده د ډرمس پورتنۍ برخه هغه ته پپیلری ډرمس ویل کیږي او د ډرمس خکتنی برخه ته یا لوور پارت ته ریټیکولر ډرمس ویل کیږي کدی شکل ته وګورو دا خو اپیډرمس و چې موږ تیر سلایډ کې تشریح کړه اوس دا سلایډ تشریح کوو دا ډرمس د ډرمس د پورتنۍ برخه د ته موږ څه وایو پپیلری او خکتنی برخه ریټیکولر ډرمس په نوم یادیږي ډرمس طبقه کوم ساختمانونه لري سټرکچر اف ډرمس یعنی هغه ساختمانونه چې په ډرمس کې شامل دي لومړی کنیکټیو ټیشو فایبرز لري دوهم سلولر ایلیمنټس یا د حجراتو عناصر چې هغه کې فایبروبلاست شامل دي ماست شیل شامل دي هیسټیوسایټ شامل دي دریم که موږ ګورو هغه بلډ او لیمفاتیک ویزل دي یعنی هم بلډ ویزل پکې شامل دي هم لیمفاتیک ویزل پکې شامل دي او هم نرف فایبرز سلورم اریکټر پلای مسلز یعنی د ډرمس په طبقه کې سلور ساختمانونه دي کنیکټیو ټیشو فایبرز سلولر ایلیمنټس چې په سلولر ایلیمنټ کې د ادریس نه شامل دي دریم بلډ ویزل لیمفاتیک ویزل نرف فایبر اریکټور پلای مسل کنیکټیو ټیشو فایبرز چې شامل دي دا په زیات اندازه په دې کې کولاجن فایبر دي او کم اندازه باندې الاستیک او ریټیکولر فایبرز په دې کې شته دي سلولر ایلیمنټس چې کوم دي هغه لومړی فایبروبلاست دي ماستل او هیستوسایت دي فایبروبلاست دا خو د کنیکټیو ټیشو فایبرز دي فایبروبلاست ماستل څه شي فرازوي هیسټامین فرازوي او هیستوسایت چې کوم دي دا د پیګوسایټوسیس عملیه پر مخ باندې څه شي کوي بیا یې نه دي هیستوسایت په واسطه پیګوسایټوسیس اجرا کیږي د پوستکي اپنډیجز یا د پوستکي محتویات پوستکي پورې چې کوم محتویات دي سویټ ګلاندز یعنی د خوړو غدوات سیباشز ګلاندز هیر او نیلز یعنی نوکان د سلور ساختمانونه د پوستکي زمایم یا د پوستکي اپنډیجز یا د پورې نخدي ساختمانونه دي رومله راځو سویټ ګلاندز ته سویټ ګلاندز یعنی د خوړو غدوات دا وګده وګوري لانګ دي مار پیچی یعنی مار ته ورته داسې تاور ته وشي وي دي او قنات ته ورته ګلیم دي وګده مار پیچی ډکټ یا قنات ته ورته ګلیم دي د وجود په ټول سطح باندې یا په ټول باډي باندې دا سرفیس باندې شته دي without پرته د کوم لینه دلته مسلر کې تاسو لیکلي چې existence at all body په ټول وجود باندې شته دی without بغیر د کوم لینه lips د شونډو نه بغیر red margin د دې نه پرته glands penis nail clitoris د دې ځایونو نه پرته sweet gland د وجود په ټول ځایونو کې شته دی دغه ګلاندز د پوستکي د ډرمس ټول زخامت یا ټول تکنس اشغال کړی دی یعنی دا معنی چې د ډرمس ټول برخه دی نیولې ده که دا ډرم موږ وګورو د ډرمس په دې ټول ځای کې دغه سویټ ګلاندز ته دی ټول برخه داسې نیولې ده دا سویټ ګلاندز تاسو وګوري دا ادا کوم ځای دی ډرمس د ډرمس ټول برخه داسې نیولې ده سویټ ګلاندز په دوه ډولونو باندې ویشل شوی کنسیست اف اکراین ان اپوکراین په دې کې اکراین ګلاند دی او اپوکراین دی
اوس راځو موږ اوکرين جدا مطالعه کوو او اپوکرين جدا. اوکرين کوم دی؟ دا د وجود په ټول سطح باندې موقعیت لري، یعنی د وجود په ټول سطح باندې دا شته دی اوکرين ګلینډز. مگر اپوکرين ګلینډ چې کوم دی دا په کوم ځای کې دی؟ یو فرق دا دی چې اپوکرين ګلینډز د اوکرين په تناسب باندې غټ دی، یعنی اپوکرين ګلینډ چې کوم دی غټ دی، لارج ګلینډ دی، د سویټ ګلینډ لارج ګلینډ دی. او په کوم ځای کې دی؟ یوازې په اگزیلا ناحیه کې دی، یعنی تخرګ ناحیه کې شته دی. دوهمه برخه چې کوم ده نیپل اریولا برخه او اینو جینیټل ایریا، یعنی په څلور ناحیو کې دا شته دی. او اوکرين د بدن په ټوله سطح باندې شته دی، او اپوکرين یوازې په دې څلور ناحیو کې شته دی. اپوکرين د اوکرين په تناسب غټ دی. د سویر ګلینز افرازات یا سیکریشن د دی چې هغه سویر دی خپله خوله دی، سیکریشن اف سویر ګلینز آر انکریز، زیاتیږي په کوم وخت کې؟ د سویر ګلینز افرازات سیکریشن زیاتیږي د سټرس فشار په حالت کې، پین درد وي، پرایډس حالت کې، ان سیکشوال انټرکورس په دې حالتونو کې د سویر ګلینز افرازات زیاتیږي. راځو دوهم اپنډیج د سکن چې هغه سیباشوز ګلینډ دی. سیباشوز ګلینډ د پوستکي په ټول سطح باندې شته دی، مګر کوم دی نه پرته؟ پالمر د لاسونو په ورغو، پلینټر د خپو په تلو باندې، دلته نشته دی، نور د وجود په ټول ځایونو کې شته دی. په کوم ځای کې ډېر زیات دی دا سیباشوز ګلینډ؟ په دې ځایونو کې ډېر زیات دی، یعنی د وجود په ټوله سطح خو شته دی، په دوه ځایونو کې نشته او په ټوله سطح کې شته دی، مګر ډېر زیات په کوم ځای کې دی؟ هغه سکلپ د سر پوستکي، فیس مخ، فورهډ، چین زنه شوه، په دې ځای کې زیات دی. او څه شی افرازوي خپله دا سیباشوز ګلینډ؟ دا سیبوم په نوم باندې یو څه مواد دی د دې د افراز سبب کیږي. او په کوم ځای کې دا تویږي؟ دا سیباسو ګلینډ دی سیبوم افرازوي، د پوستکي په جسم یا باډي کې دا تویږي. سیبوم څه شی دی خپله؟ غوړه ماده ده، داسې غوړ مواد دی د ویښتانو له بیخونو نه د پوستکي سطحې ته راوځي، یعنی دا د ویښته بیخ دی، د پوستکي سطح ده، دې ته راوځي. دا سیبوم داسې خپل افرازات د تویوي. دا سیبوم د ویښتانو د فلیکسیبیلیټي په ساتلو کې کومک کوي. او دا څه شی لري؟ فیټي اسید لري، کولیسټرول دی، چې د پوستکي په مرطوب یا لوند ساتلو کې هم کومک کوي. او همدارنګه د انتاناتو انفیکشن، فنګس شو، بکټیریا شو، د دې په مقابل کې هم د سکن پروټیکشن کوي یا محافظت کوي. دریم اپنډیج کوم دی؟ سکن دی. بخنه غواړم د سکن دریم اپنډیج هیر زی، یعنی ویښته دی. ویښته د وجود په ټوله سطح باندې موجود دی، مګر پرته د کوم ځایونو باندې؟ د ورغو باندې نشته، یعنی پالمر ناحیه، پلینټر ناحیه باندې نشته دی، لیبیوم ماینر باندې نشته، لیبیوم میجر او نیپل، په دې ځایونو کې ویښتان نشته دی. څلور انواع لري ویښتان. ویلس هیر هغه ویښتان دي چې په ټول پوستکي یا په سکن باندې موجود دي. دوهم ټرمینل هیر دي، دا په کوم ځای کې شامل دي، په کوم ځای کې موجود دي؟ هیډ د سر په برخه کې، ګیری په برخه کې، اگزیلا کې، پیوبیس ناحیه کې، او همدارنګه د بریتو ویښتان دا ټرمینل هیر دي. سټیف هیرز، تیر درس کې ما ویل چې سټیف هیرز په آیلیټ کې هم شته دي چې په ښکلا کې رول لري، یعنی آیلیشز، آیبرو، نوسټل، یعنی هم په بڼو کې شته دي، هم وریځو کې. دغه ویښتان چې کوم دي سټیف هیر د نوسټل د پوزې سوری کې چې کوم دي. او اوډیټری میاتس د غوږونو په کانال کې چې کوم واړه واړه ویښتان دي، څلور ځایونو کې دغه ویښتان چې کوم دي، وریځو کې، بڼو کې، د پوزې سوری کې، او د غوږونو په کانالونو کې واړه ویښتان چې دي، دا د سټیف هیر یا بریسټل هیر ورته ویل کیږي. څلورم قسم یې لانوګوس هیر دی. دغه په انټرا یوټرین لایف کې
د فټس په سطح باندې موجود وي، د فټس د وجود په سطح باندې موجود وي دا ویښتان، او د ولادت نه ډیلیوري نه وروسته دا ویښتان په څه شي باندې بدلیږي؟ دا ویښتان راځي په ویلس هیر باندې بدلیږي. ځای څه شي نیسي؟ ویلس هیر نیسي. د ساختمان له نظره ویښته د دوه برخو نه جوړ شوی دی. یو یې روټ یا ریښه ده چې دا د جلد په داخل کې موقعیت لري، او د سفلي نهایت یې د اپیډرمل حجراتو په واسطه پوښل شوی دی چې دا د هیر فولیکل په نوم باندې یادیږي. دویم یې شفټ یا باډي ده چې د ویښته د فولیکل د ښکتنۍ درېیمې برخې څخه د پوستکي سطحې ته پورته کیږي او د ویښته د خودلو سبب کیږي. که دې سلایډ کې تاسو وګورئ، دا د هیر فولیکل برخه ده یا روټ برخه ده، دا چې کوم دی د ویښته باډي ده چې د ویښته په پوستکي کې د ویښته د خودلو سبب کیږي. د ویښتانو د ژوند په سایکل کې څلور صفحې لري، یعنی په خپل ژوند کې دا څلور صفحې لري. یوه صفحه چې ده کوم ده، هغه اناجن ده چې ګروینګ پیز ده، یعنی د ویښته د نمو صفحه ده. دوهمه صفحه چې کوم ده، کیټاجن ده یا ترانزیشنل پیز ده، یعنی د ویښتانو د انتقالي صفحه ده. دریمه ټیلوجن ده یا ریسټنګ پیز، په دې صفحه کې ویښته د نمو یا د استرخا په حالت کې ودرېدو په حالت کې وي. څلورمه صفحه چې کوم ده، اگزوجن ده یعنی نیو هیر پیز، دا معنی چې د سیلنګ صفحه د ویښتانو وځي. اناجن صفه چې کوم ده چې موږ لومړی یاده کړه چې د ویښته نمو صفه ده، ویښته پکې دغه کوي، نمو کوي، ګروت کوي، دوونه تر اووه کالو پورې دا وي. دویمه مرحله چې کوم ده، کټاجن، چې هغه د ویښته انتقالي صفه ده، یعنی دا معنا چې انتقال کوي، انتقالي یا ترانزیشنل پیز دی کټاجن چې موږ ورته وایو، انتقالي صفه ده، اوونه څوارلس ورځې پورې نیسي. دریمه مرحله چې موږ ویلې چې ټیلوجن ده، یعنی ریسټنګ د خپله د ودرېدو په حالت کې وي، دا درې څلور میاشتې نیسي. او بله صفحه چې کوم ده، اگزوجن ده، پای کې وځي ویښته. نارمل ډول په طبیعي ډول د ورځې شل یا سل ویښتان د سر څخه تویږي چې دا کوم مرضي حالت نه دی. دریم اپنډیج د سکن چې کوم ده، هغه نوکان دي. نوک چې کوم ده، دا خپله څه شی دی؟ نوک عبارت دی له کیراټینایز پلیټ څخه. یو کیراټینایز پلیټ دی چې د ګوتو د سکو په ډورسل سرفیس کې موقعیت لري. لوکیشن یې داسې وایو چې کیراټینایز پلیټ دی خپله د ګوتو د سکو په ډورسل سرفیس کې موقعیت لري. دغه پلیټ، یعنی د کیراټینایز پلیټ، پراکزیمل ایج د نوک د بیخ په نوم یادیږي. دا پراکزیمل ایج دی چې دا د نوک د بیخ په نوم باندې یادیږي، او دا ډیسټل ایج دی. دلته خو واضح باندې دی پراکزیمل ایج دی د نوک د بیخ په نوم یادیږي، او دا ډیسټل ایج دی نوک. هر نوک د پوستکي د یو التوا په واسطه یا د فولډ په واسطه کور شوی دی، چې دغه فولډ ته موږ څه شی وایو؟ دیتا نیل فولډ وایو. یعنی دیتا موږ څه شی وایو؟ نیل فولډ وایو. دا هم نیل فولډ دی، ځکه نوک د پوستکي د فولډ په واسطه کور شوی دی، ته بیا نیل فولډ په نوم باندې یادیږي. او د پوستکي هغه سطحه، یعنی هغه سرفیس، د سکن دا سرفیس چې د نوک په واسطه، نیل په واسطه کور شوی، پوښل شوی، دې ته موږ نیل بیډ وایو. نیل بیډ څه شی دی؟ دا د پوستکي هغه برخه ده، یا د پوستکي هغه سطحه چې د نیل په واسطه کور شوی دی، د نیل بیډ په نوم باندې یادیږي. د پوستکي وظایف ته راځو. فنکشن آف سکن چې پوستکي کوم وظایف ترسره کوي، ریګولیټ باډی ټمپریچرز، د وجود د حرارت تنظیموي، ټو کنسټرکټ ویټامین، د ویټامینونو په جوړېدلو کې رول لري لکه ویټامین ډي، پریونټ فرام لوزینګ آف لیکویډ، د مایاتو د ضایع کېدو څخه مخنیوی کوي، اکسکریټ ټوکسین، د ټوکسینی موادو په اطراح کې رول لري، پروټیکټ د باډی اگینسټ فورین مټیریلز. پوستکی چې کوم دی، خپل جسم یا باډی د اجنبي موادو په مقابل کې ساتي، یعنی د اجنبي موادو په مقابل کې وجود ساتنه کوي. فنکشن از سنسری ارګان، پوستکی د حسي عضوي په حیث باندې وظیفه اجرا کوي. دا د پوستکی وظایف شو.